Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to start a new lesson. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. This is the last part of the last lesson of Unit 13, and this lesson is in your Grade 8 English book, page 137 to 138. Today we are going to start the second part of lesson 4 of your grade 8 English book, unit 13. Let's start this lesson with the name of Allah, who is the most merciful, compassionate and almighty. My dear students, to open your books, turn to page 137. Let's start and finish the last part of lesson 4. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. بیا هم هیله مند یم چې ټول راته ښه واوسئ، جوړ اوسئ. د نن ورځې لوست هم یو نوی لوست دی، البته اخرنۍ برخه د دیارلسم څپرکي د اخري لوست، یعنی د څلورم لوست دوهمه برخه موږ لولو. د دغه لوست په لوستلو سره به موږ هم دغه څلورم لوست پای ته ورسوو او هم به دیارلسم څپرکی پای ته ورسوو. دا لوست هم ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي د مضمون په دیارلسم څپرکي کې دی او 130 نه تر 130 پاڼو کې دی. راځئ چې دغه لوست د سختن طلب په نامه باندې، هغه چې مهربان او بخښونکی دی، د هغه په نامه باندې پیلوو. تاسو مو کتابونه خلاص کړئ، 130 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دغه لوست هم پیل کوو، هم پای ته ورسوو. But my dear students, before to start our today's lecture, it will be very good to have a short look to the previous lecture. The previous lecture, which was Unit 13, Lesson 4 and Part 1, there we have studied about 3 sections: phonics, grammar summary, speaking. And that speaking section was your homework, so I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، تېر لوست ته هم غوره به وي چې یوه کتنه وکړو. تېر لوست مو دیارلسم څپرکي څلورم لوست لومړۍ برخه وه. هلته موږ 3 برخې د لوستلو لپاره درلودلې چې د غږ پیژندنې د علم اړوند مو لومړنۍ برخه وه، فونکس برخه. ګرامر سمري مو هم درلودله، د ګرامر لنډیز او سپیکینګ برخه، د خبرو کولو یا هم د غږیدلو برخه مو درلودله چې دغه برخه ستاسو کورنۍ دنده وه. هیله مند یم چې هغه فعالیت او اکټیویټي چې په جوړی ډول باندې وه هغه مو هم ترسره کړی وي. So now let's start our today's lecture. My dear students, our today's lecture is Unit 13, Lesson 4, Part 2. And here, by studying this part of Lesson 4, we are going to finish Lesson 4 and Unit 13. And another lesson, we will start a new unit and a new lesson. Here, my dear students, we have 3 sections to study about them. And at the end, you have a homework. Your homework is important. You should do your homework. The first section of our today's lecture is speaking. The second section is traveling, your homeland, passage words. And the third section is Unit 13, vocabulary words. And at the end, you have a homework. Your homework is also very important. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست مو دوهمه برخه د څلورم لوست د دیارلسم څپرکي د اتم ټولګي د انګلیسي د مضمون دی. د دغه لوست په لوستلو سره موږ دغه څپرکی هم پای ته ورسوو، دغه لوست هم پای ته ورسوو. دا لوست مو 3 برخې د لوستلو لپاره لري. سپیکینګ دی، د غږیدلو یا هم د خبرې کولو برخه ده. traveling your homeland, passage words دی چې د وطن ته سفر کولو یو مقالې لغات، هغه لغات هم موږ لولو، هغه مقاله هم په دغه لوست کې موږ لرو. او دریمه برخه مو بیا Unit 13 vocabulary words دی، د دیارلسم څپرکي د لغاتو کلمې دي، هم هغه لغات چې په دیارلسم څپرکي کې ول. او پای کورنۍ دنده لري، هغه هم مهمه ده، باید تاسو ترسره کړئ. So let's start our today's lecture. We are going to start from speaking section. Here, read the passage, then answer the questions below. تاسو ته ویلي چې دغه مقاله ولولئ او بیا لاندې هغه پوښتنې چې دي هغوی ته هم ځواب ورکړئ. نو دلته یوه لنډه مقاله، ډېره ښه په زړه پورې مقاله هم راغلې ده، traveling your homeland تر عنوان لاندې. traveling your homeland په دې معنی چې وطن ته سفر کول. هغه وطن کې چې تاسو ژوند کوئ، مختلفو سیمو ځایونو ته سفر کول، هماغه traveling your homeland معنا ورکوي. نو راځئ چې traveling your homeland passage زه به تاسو سره ریډ کړم، وبه یې لولم او بیا به یې وژباړم هم. تاسو هم ښه ورته ځیر شئ، هم لوستل ریډینګ زده کوئ او هم ژباړه ترجمه او ټرانسلیشن زده کوئ. سمه ده، نو ښه ځیر شئ، متوجه اوسئ. راځئ چې د اوله کې لولو بیا یې ژباړو.
Most people like to spend their holidays abroad. They travel to countries in Europe, the Far East and Saudi Arabia for Hajj and Umrah pilgrimages, etc. Traveling abroad is interesting and it increases your general knowledge. Yet going around one's own country is important. There are many advantages in traveling in your country is usually less expensive as you don't have to pay airfare. ګرانو زده کوونکو په لومړي سر کې دغه لومړی څو پاراګراف چې ما تاسو ته ولوستل ژباړه یې داسې راځي چې most people like to spend their holidays abroad. وایي ډېری خلک خوښوي چې دوی خپلې رخصتۍ هماغه رخصتۍ چې دوی د کال په بهیر کې دوی لاسته راوړي دغه رخصتۍ په بهر کې تېرې کړي. They travel to countries in Europe. دوی سفر کوي هیوادونو ته په اروپا کې د فار ایست چې دی ختیځ ته وایي لرې ختیځ ته دوی سفرونه کوي چې لرې ختیځ ولایتونه البته هیوادونه هغه چین کوریا او جاپان دغه هیوادونه دي. بیا راغلی چې and Saudi Arabia for Hajj and Umrah pilgrimages هم سعودي عربستان ته د حج او عمرې لپاره pilgrimages بیا .etc یعنی etc د همداسې و غیره یا نورو په معنا ده. pilgrimages چې هم حج ته وایي او هم زیارت ته وایي. نو په دې چې تاسو په دې کلمې باندې هم تر دې ځایه دغه پسج مو ښه زده کړی وي. راځئ چې دوام یې زه تاسو ته وژباړم. Traveling abroad is interesting and it increases your general knowledge. وایي همدې ډول باندې هیوادونو ته نورو هیوادونو ته سفر کول بیا هم بهر ته سفر کول چې دی په زړه پورې دي او دا ستاسو عمومي پوهه هم ډیروي یعنی جنرال نالج مو هغه عمومي پوهه مو چې د اضافي معلومات مو چې دي هم خارج ته یا بهرنیو مملکتو ته سفر کول ستاسو معلومات اضافه کوي او هم په زړه پورې دی. په دوام سره راځي چې یت په هر صورت یا تر اوسه معنا هم لري خو دلته په هر صورت معنا ورکوي. Yet going around one's own country is important. وایي په هر صورت د خپل هیواد شاوخوا یا چارچاپیره تک کول هم مهمه دي. ولې مهمه دي؟ دلته تاسو ته وایي چې there are many advantages in traveling in your country. ډېرې ګټې لري خپل هیواد چاپیره سفر کول. دا چې څه ګټې لري راځئ چې زه تاسو ته ووایم. It's usually less expensive as you don't have to pay airfare. وایي په همدې ډول باندې دا معمولا ډېر ارزانه وي خپل هیواد په دننه باندې کې سفر کول ځکه چې تاسو اړتیا نه لرئ دلته د الوتنې لګښت یعنی د پرواز کله چې تاسو طیاره ټکټ بوک کوئ د هغې الوتنې پرواز د الوتنې لګښت په تاسو باندې نه راځي ارزانه تاسو ته تمامیږي. په دوام سره د دې سپیکینګ د برخې د traveling your homeland د پسج په دوام کې راځي چې not only is the food better and tastier but the people are also friendlier. وایي یوازې دا نه چې غذا یا ډوډۍ ډېره ښه وي او مزهدار او خوندوره وي د دې ترڅنګ خلک هم فرینډلیر وي دوستانه وي ځکه خپل وطنداران هم وي. په دوام سره راځي چې reading street signs and understanding directions given by people on the street is also as easier as everything in your native language. په همدې ډول باندې تاسو ته وایي چې د سړک د نښو لوستل او په هغوی باندې پوهېدل په لورو باندې پوهېدل چې هغه خلک هغه لوري تاسو ته درښیي مثلا تاسو د یو ځای پوښتنه ورنه کوئ او هغوی چې تاسو دغه کوم لوری یا مسیر یا ډایرکشن تاسو ته درښیي او په سړکونو باندې هم دغه مسیرونه په واضح او په اسانه ډول باندې تاسو کولی شئ چې ترلاسه یې کوئ د ټولو هغه شیانو غوندې چې په مورنۍ ژبه کې تاسو هلته اړیکې ټینګوئ په خپل هیواد کې دومره نو اسانه وي تاسو ته. په دوام سره یې ګران زده کوونکو بیا راځي چې you also get to know your homeland better and this is a must. تاسو ته راځي چې تاسو باید د خپل هیواد په اړه ښه پوه شئ او دا اړین دي دغه پوهاوی د خپل هیواد لپاره دغه پوهېدل چې دی ډېر اړین دي. بیا په دوام سره راځي چې so the next time holidays
come around, remember that the best vacation you may have in the country or in the cities like Mecca and Medina. نو دلته تاسو ته په دوام سره وایي چې په یاد ولرئ چې راتلونکی ځل رخصتۍ مو شاوخوا راشئ تګ راتګ وکئ یعنې سفر وکئ شاوخوا سفر وکئ او دا هم په یاد ولرئ چې غوره رخصتۍ چې تاسو یې ممکن ولرئ هغه د هیواد په دننه کې ګرځېدل دي او چکر وهل دي او یا هم لکه نورو ښارونو غوندې لکه د مکې او مدینې ښارونو لیدل دا به ستاسو لپاره غوره وکیشن یعنې تر ټولو ښه رخصتي وي. So my dear students, this was our passage. I read the passage, I translated the passage, so I wish you learn a lot from this passage. Let's go forward to the other parts. Here is some questions as I mentioned at the first of the speaking section. Read the passage, then answer the questions. So now we are going to answer these questions. So my dear students, ګرانو زده کوونکو دلته هغه پوښتنې دي چې د ریډینګ په پیل کې د سپیکینګ په پیل کې ما تاسو ته وویل چې اول دغه پاسج یا د مقاله لولو بیا وروسته دغه پوښتنو ته ځواب ورکوو. نو اوس هغه 15 پوښتنې دي چې ما یې تاسو ته څو تنو ته ځواب ورکړی نور ته بیا تاسو ځواب ورکوئ. Which sentence best describes the main idea؟ وایي کومه جمله د همدغه مقالې هغه اصلي موخه په ښه ډول باندې کولی شي بیان کړي. A چې دا is more important to see other countries. B. People should go sightseeing in their own countries. نو B چې دا main idea ده د دې پاسج ځکه چې خلک باید د خپل هیواد دننه همغه منظرې ټولې وویني. The second question is write the adjectives for the comparatives. وایي تاسو صفتونه ولیکئ د دغه مقایسوي صفتونو لپاره. مثلا tastier صفت چې دی testy مزدار یا هم خوندور. better صفت چې دی good. friendlier صفت چې دی friendly. دا یې صفتونه دي چې دا هم تاسو ته کار کړل. The third question is match the words to their meanings. دغه کلمې وایي معناو سره یې ورته والی ورکوي. لکه A چې دی abroad. abroad چې دی match لري له a foreign country یو خارجي هیواد. مثلا یو بل هم تاسو جوړوم نور تاسو جوړ کړئ. C چې دی homeland. homeland your own country تاسو خپل هیواد دی مینینګ دی نور تاسو جوړی کوي. ښه عمرجانه پوښتنه کوي مهرباني وکړه. ښوونکیه ډسکاور له کوم یو سره ورته والی لري؟ ډېر ښه. ده وویل چې ډسکاور له کوم یو سره ورته والی لري. ډسکاور چې ده له فایند آوټ سره. ډسکاور خپله کشف کول ته یا فایند آوټ یا موندلو ته وایي. نو څلورمه پوښتنه دا ده چې give two advantages for traveling in your country. تاسو دوه ګټې په خپل هیواد کې د سفر کولو په اړه واضح کړئ او ویې لیکئ. پنځمه اخرنۍ پوښتنه دا ده چې which do you prefer؟ کوم یو ته تاسو لومړیتوب ورکوئ؟ traveling abroad or going sightseeing in your own country. Why؟ تاسو کوم یو ته لومړیتوب ورکوئ؟ د هیواد په دننه کې سفر کول یا هم د باندې سفر کول؟ کوم یو ته؟ او دلیل هم وایي چې وایي ولې. So my dear student, this was the speaking section. Now let's go to the other part which is traveling your homeland passage words. اوس بله برخه ته ځو چې د همدغه مقالې کلمې دي هغه ښې او مفیدې کلمې چې spend مصرف ته وایي. ګرانو زده کوونکو holidays هم رخصتۍ ډېرې رخصتۍ چې دي. abroad هم بهر. travel هم سفر. far east لرې ختیځ. increases زیاتوالی. general هم عمومي ته وایي یا ټولګړی. knowledge هم پوهه. around چاپیره. own خپل. او important هم اړین. advantage ګټه. usually معمولا. less لږ. expensive هم ګران. airfare هوایي کرایه. او tastier چې دی ډیر خوندور. directions هم لارښوونه ته وایي. native هم بومي ته. homeland وطن ته. must باید. remember هم په یاد. او vacation چې دی رخصتۍ ته. cities هم ښارونو ته وایي. So now let's go forward to the other section which is unit 13 vocabulary words. اوس راځئ چې بله برخه ته اخرنۍ برخه ته چې دیارلسم څپرکي لغات دي. nouns نه پیل کوو چې نومونه دي. archaeological چې دی لرغون پوهنه ته وایي یو علم دی. باستان شناسی چې دی. attraction جذاب یا هم کشش. century پیړۍ ته وایي. قرن
کلاون هم مسخره او لوده ته وایي. کاسموپولیټن چې دی نړیوال ته وایي، ورلډ وایډ ته وایي. ډیم هم بند ته وایي. ډسکاوري هم کشف ته وایي. اکسپانشن چې دی غځېدنه ته، توسعه او انکشاف ته وایي. فیر چې دی کرایې ته وایي. هاندي کرافټس هم لاسي صنایعو ته وایي. هوملند هم وطن ته وایي. انفراستراکچر چې دی انفراستراکچر زیربنا ته یا هم پیدایښت ته. نالج پوهه، پلګرامج، حج یا هم زیارت. پاپولیشن چې دی نفوس ته وایي. ترڅنګ ریفرنس اخیستلیک. ریلیجن هم دین. سانکچوري چې دی سانکچوري مقدس ځای ته وایي. سینري منظرې ته وایي. سایسینګ هم سیاحت و تماشا ته وایي. سلور نقره‌ای سن ان لا زوم ته وایي. او ټامب هم مقبرې ته. وربس برخه ته هم راځو ګرانو زده کوونکو، فعلونو ته چې اتریبیوټ تړاو ورکول ته وایي. بلیو هم باور درلودلو ته. ډسکور هم کشف کولو ته. استیمیټ هم ارزونه ته وایي. ایکسپلین هم تشریح کولو ته. انکریز زیاتوالی ته وایي ګرانو زده کوونکو. لیډ هم رهبري کولو ته. لینک هم تړل، چې دا ټول وربس دي، فعلونه دي. پروکلایم هم چې دی وړاندې اعلانول ته، مخکې له مخکې چې تاسو یو شی اعلانوئ. ریمین هم پاتې کېدل ته وایي. اجکټیوز برخې ته هم راځو، صفتونه دي. جنرال ټولګړی یا هم عمومي. میجر چې دی لوی ته وایي. نرو هم تنګ ته. اډورب برخه کې ابراډ له هېواده بهر. اوس ګرانو زده کوونکو کمپیرټیو اجکټیوز هم شته چې سودانۍ مقایسوي یا هم پرتله صفتونه دي. بیټر غوره. بگر چې دی لوی، هغه ډیر لوی، له لوی نه لوی. بیزیر هم له بوخت نه بوختره یا هم مصروفه. کولډر ډیر سوړ. کولر چې دی کولر هم هغه سړونکی چې دی. ایزیر هم ډیر آسانه. فردر چې دی لره ته وایي. فرندلیر دوستانه ته. هیلثیر چې صحیح ته یا ډیر صحیح ته. یو هیلثي صحیح دی، هیلثیر چې دی ډیر صحیح. هاټر هم ډیر ګرم. نایزیر هم ډیر شورماشور. نایزي شورماشور. کوایټر چې دی ډیر آرامه. سمالر هم وړوکی. سترانګر قوي، ډیر قوي. او تستیر چې دی خوندور. وایډر هم پراخ، یو ساحې لپاره ځای لپاره استعمالیږي. ورس هم بدتره. یانګر هم ډیر ځوان. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. At the end you have a homework. Your homework is very easy. Write 20 sentences and use unit 13 vocabulary words. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ د نن ورځې لوست هیله مند یم چې ټول مو زده کړی وي. کورنۍ دنده مو دا ده چې تاسو به 20 جملې لیکئ او د 13 څپرکي لغات به هم پکې کاروئ. نو تر بیا تاسو په لوی سکتم ته لاس سپارم. ښې چارې ولرئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.